अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिर रुसुलि व ख़ातमिल अंबिया। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। मुहतरमो मुसलमानानो, अल्लाह जल्ल जलालू तौबा कौन के सरा मोहब्बत कवी और अल्लाह जल्ल जलालू फरमाई इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुतत्तहिरीन। बेशक अल्लाह ताला तौबा कौन के औज़ान पाक लरुन के खलक ख़वी। बुरज़ई अल्लाह जल्ल जलालू फरमाई वहुवल गफ़ूरुल वदूद। और हमदा अल्लाह बखुन के द गुनाहों दे और मोहब्बत कबुन के दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई अत्ताइबु हबीबुल्लाह। तौबा कौन के द अल्लाह महबूब दे। मौलाना रूमी रहिमहुल्लाह यो वाक़ा लिखले कि द हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दौर खिलाफत के यो बूढ़ा सड़े हो और आगे इस्लाम कबूल करो वो तदे नमक के बाहरा संदर वैले और जिक्र ढेर खुले अगे गद अगे आवाज हो उसउनो खलक वर्ता जमा हो और द आमदन जरिया हम ज्यादा हुआ। फरमाई चिकरा चिदे बुढ़ा शो और गखुने ओगर जिद नु ब्या कोई संदरे नशी वेले नु आमदन हगा जरिया खत्म शो। बची हम न हो सिर्फ यो खजाएवा और हगा हम वफात शुआ। नु देखो अखलो दोस्तानो और वाकिफ खल्को वर्तलो अगुए बच्चे सो वर्कड़ो नु हगा बे उखड़ो। फरमाई कि सो वक्त पूरे दा सिलसिला जारी हुआ। आखिर दा के अखल दोस्तान हम वरना तंखल ब्या बाए सना पड़ला वर्कवल और दा से वक्त वर बंदे राह है कि सो वक्त बावरता दा खुराक सना पैदा के दो। फरमाई कि यो रजे दे जान से दा सोच उकड़ो कि कल जवान और संदरे में वेले नो पुसऊन खलक पर आता जमाओ और कदर इज्जत बा हम ज्यादा उस चीज संदरे निशम वेले नु खलक राला द यो वक्त डोडे राकौल तो हम तैयार न दी नु जड़े ढेर खफश और अफसोस योकड़ो कि काश माँ द अखल जवाने वक्त द अल्लाह को इबादत और इताअत की थी रखड़े हुए नु दुमरा पर जलीला ना हो उस बुढ़ाशम और उस पर अल्लाह जल्ल जलालू इबादत पकड़ो। फरमाई कि दे पुदेश सोच के डूबो और जन्नतुल बकी तरफ रवान शो और हल तक दो कबरों को मेज के को योजाए के नास्तो और तोबाए उबिस्ता और को जड़ा जड़ा के दा दुआ उगफ्ता ए अल्लाह माखुआ खुला जवानी जायके दा उस खुद मासरा हिस्से निश्ता इस्ता हुजूर के पेश करम। ए अल्लाह बुढ़ाइम वो हम शागिर्दम दस्तर को नजर में हम खत्म दे
وی اللہ زپو اخپلو تیرو گناہونو ډیر شرمنده او پښیمانه یم. اوس راغلیم ته مې توبه قبول کړې، کله چې دا دعا وغوښته د غرمې وخت نو خوب ورغی او دا اوده شو. څو وخت پس چې راپاڅېده نو ګوري چې مخامخ یو کس را روان دی او په سر باندې څه ایښي دي. دی چې غور سره وکته نو خلیفه وخت امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دی ویرېده چې زه خو ډېر ګناهګار یم او حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خو زما غوندې کس په درو وهي، اسنه چې ما هم په درو وهي. چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ را ورسېد نو د دې نه تېر شو او مخکې لاړ. څو وخت پس بیا حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ را واپس شو او دې طرف ته را روان شو. نو دې نور هم زیات ویرېده. خو چې کله حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دې ته راغی نو د سر نه هغه لوښی راښکته کړه او دې ته ووایي چې ای رورا روټۍ وخوره. دا بوډا حیران شو چې امیر المؤمنین د مسلمانانو خلیفه ما ته خوراک پیش کوي، دا څه عجیبه ده. فرمایي چې ډېر زیات حیران شو او تپوس یې ورنه وکړو چې امیر المؤمنین تاسو ما ته دا خوراک څنګه راوړو، چا درته وویل؟ حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته وفرمایل چې اوس لږ وخت مخکې د غرمې په وخت ما د غرمې خوب قیلوله کول، نو خوب مې ولیدل او په خوب کې راته د الله جل جلاله د طرفه دا پیغام ملاو شو چې اے عمره پاسا او لاړ شه او په جنت البقیع قبرستان کې زما یو دوست، زما یو محبوب وفا او اوږې ناست دی، هغه ته خوراک ویسا. نو چې زه راپاڅېدم مې کور والو ته مې وویل چې شابه جلدي وکړه، چې څه تیار وي هغه راله راکړه چې د الله محبوب ته یې ویسم. نو هغه راله دا خوراک وکړه. نو په ځای د دې چې زه په لاس کې راوړم ما وی چې د الله محبوب له یې وړم نو راشه خو دې خپل سره کېده د دې دپاره چې د الله جل جلاله د محبوب اکرام او عزت وشي. نو ځکه مې په خپل سر راغشتی و ای د الله محبوبه اوس دا په ډېر شوق دا خوراک او دا غذا وخوره. فرمایي کله چې د بوډا دا خبرې واورېدې نو وویل سبحان الله، زما پروردگار څومره کریم او مهربان دی. ما خو لږ ساعت مخکې هغې ته توبه وویسته، هغې د دې دومره ګناهونو باوجود زما توبه قبول کړه او د وخت امیر المؤمنین ته یې حکم وکړو چې لاړ شه او زما یو دوست وږی دی هغې ته خوراک ویسه. فرمایي کله چې بوډا دا خبرې وکړې نو په ژړا شو او دومره یې وژړل چې په هما ځای د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وړاندې وفات شو. محترم اوریدونکو تاسو واورېده چې الله جل جلاله د انسان د توبې څومره قدرداني کوونکی دی. خو کاش چې انسان هم خود الله جل جلاله طرف ته متوجه شي او د خپل ګناهونو نه توبه وغواړي